سلامونه په لندن کې د بی بی سی پښتو ټلویزیون د خبرونې ته خراغلې د خبرونو سرټکی ل بی بی سی سره یو ځانګړی مرکه کې د سوریې ولسمشر بشار الاسد پر ملکیانو د بیلری بمونو کارولو خبر رد کړی او وایي دوی د اسلامي دولت پر وړاندې جګړه کې د نړیوال ائتلاف معلومات ترلاسه کوي. د معلولانو لاسنیوای کونال کې هغه ټولنې ته ورځو چې مصنوعي غړي جوړوي خو مالی ستونزې د کار دوام ګواښي. او د میندو پلارونو لپاره یوه ګټوره وسیله که شخصي ژوند ته ورننواته یو نوی اپ ګورو چې میندو پلارونو ته د خپلو ماشومانو د څار لار برابروي. جوړ په خیر پایل له منځني ختیځه کوو. د سوریې ولسمشر وایي حکومت یې د اسلامي دولت په نامه ډلې پر وړاندې جګړه کې د امریکا په مشرۍ ائتلاف سره تماسونه لري. له بی بی سی سره په یوه ځانګړې مرکه کې بشار الاسد د پاڅون پر وړاندې د خپل حکومت له چلنه دفاع وکړه او هغه ادعاوې رد کړې چې ګنې د ملکیانو پر وړاندې په بې توپیره ډول بیلري بمونه کارولي دي. د بی بی سی منځني ختیځ چارو خبریال جریمی بوئن سره خبرو کې د دې پوښتنې ځواب کې چې سوریه په یوه ناکام هیواد بدله شوې که څنګه ویل the government and the state institutions در هغه چې د سوریه حکومت او د دولت ادارې د سوریه د خلکو په وړاندې خپل مسولیت تر سره کوي د ناکام دولت په حق له خبره سمنه ده. کنټرول له لاس ورکول بالکل جلا خبره ده. دا داسې ده لکه ترهګر چې له بهره راغلی وي او حکومت خپل دنده تر سره کوي، جنگیږي او د خپل هیواد دفاع کوي. د جنوري په دیشمه بشري حقوقو ول ستاسو ځواکونو د مخالفینو په سیمه کې ملکیان په نقشه کړی دي. که یو کس چې د خپل خلکو پر ضد وي، د سیمایزو او د لویدیز د سترو ځواکونو پر ضد وي او ژوندی پاتې شي، نو څنګه که تاسو سوریایان ووژنئ، آیا هغوی به ستاسو ملاتړ وکړي؟ تر هغه چې تاسو د خلکو ملاتړ له ځانه سره ولرئ، دا په دې معنا ده چې تاسو د خلکو دفاع کوئ. که تاسو خلک ووژنئ، هغوی به ستاسو پر ضد وي. له اسلامي دولت او القاعدې سره په جګړه کې امریکا او نور وایي چې تاسو سره ملګري کېدای نشئ. ملګریتوب یې غواړئ؟ د هغو هیوادونو ملګرتیا چې له اسلامي دولت سره جنګیږي یوازې امریکا نه. ستاسو مطلب له ائتلاف څخه دی؟ نه، په هیڅ وجه یې نشو کولی. تکل یې هم نه لرو. هغه دا چې موږ له هغه هیواد سره یو ځای کېدای نشو چې د ترهګرو ملاتړ کوي. امریکایانو سره خبرې کوئ؟ الوتکې یې تل ستاسو په حریم الوتنې کوي، در سره همغږي کوي؟ نه، ځکه چې هغوی له هیچ چا سره خبرې نه کوي تر هغه چې لاسپوڅی نه وي، او هغوی په اسانه نړیوال قانون تر پښو لاندې کوي. خو ماته سوال پیدا شوی، امریکایي الوتکې او د سوریې الوتکې په یوه وخت په هوا کې وي خو ترمنځ مو کومه پیښه نه ده شوې، دا راته په دې معنا ده چې سره خبرې کوئ؟ سمه ده، خو بیا هم مستقیمه همکاري نشته. مخامخ؟ آیا د عراق له لارې دي؟ خلک همدا وایي. دا رښتیا ده، د درېیمې ډلې له لارې، عراق او نور هیوادونه کله ناکله هغوی پیغام رسوي خو کوم تکتیکي څه نشته. له بی بی سی سره مو د بشار الاسد ځانګړې مرکه کتله. اوس هم د نړۍ ځینې نور مهم خبرونه. د هند لومړي وزیر نریندر مودی په ډیلی کې په ولایتي ټاکنو کې ناکامي منلې ده. پایله ښیي چې د فساد ضد عام آدمی ګوند د حیرانوونکي بری پر لور ور روان دی. ښاغلي مودی د عام آدمی ګوند مشر اروند کجریوال ته مبارکي ورکړې چې پلویان یې د ډیلی پر لارو کوڅو د بری لمانځنه کړې دي. ښاغلی مودی د تیر کال می کې د ټاکنو له پراخ بری وروسته واک ته ورسېد. د پیسو نړیوال صندوق پخوانی مشر دومینیک سراسکان په یوه فرانسوي محکمه کې ګواهي ورکوي. پر ده تور دی چې جنسي میلو ته یې ښځې ورجلبولې. ښاغلی سراسکان د ادعاو له مخې په لیل کې د بدلمنۍ یوه نړیواله کړۍ کې په ښکېلتیا تورن دی. دی دا خبره مني چې دې میلو ته ورغلی خو وایي نه پوهېده چې دې ښځو ته پیسې ورکول کېدې. د نیجر پارلمان په یوه خوله رای ورکړې چې نایجیریا کې له سیمه ییز ځواک سره یو ځای کېدو لپاره د بوکو حرام پر وړاندې جګړې ته ځواکونه واستوي. دغه رای ورکونه وروسته له هغه کېږي چې بوکو حرام د نیجر جنوب دفاع ښارګوټي کې پر یوه زندان برید او یو موټر بم چاودنه وکړه. تېر اونۍ د اورپکې ډلې د نیجر پر وړاندې خپل لومړی لوی برید کړی و. هغه ساینس پوهان چې د مځکې منځنۍ برخې په څېړنه بوختې وایي فکر کوي پوهېږي چې مرکز یې په رښتیا هم له څه جوړ شوی دی.
د څلنې دا ډله چې د چین او امریکا د زلزلو جوړ شوی لرزون کې څپې چلل او کتلې دي چې د مځکې لا بلابلو پوخونو په تیرېدو څنګه سره بدلیږي. دوی باور کوي د مځکې مرکز له دوو بیلو برخو جوړ شوی چې سره توپیر لري. د بنگلادش ټوکر صنعتکاران او صادراتو ټولنه وایي د ټوکر صنعت په دغه هیواد کې د سیاسي نارمیو له امله د روان کال لپاره شپږ 50 میلیون ډالره تاوان کړی دی. دغه سیاسي تاوتریخوالي له امله څه د پاسه 40 کسان وژل شوي دي. بنگلادش د نړۍ یو تر ټولو غټ ټوکر صادرونکی هیواد دی او دغه کاروبار مشران یې د روان حالت په اړه اندېښمن دي. دویش کلنه رخصانه اکبر لګیا ده د لویدیس کمپنیو ته کالی جوړوي. د کالو ګنډلو کاروبار د بنگلاديش یو تر ټولو لوی صادرېدونکی صنعت دی. د سکل په نیو کېدو حکومت مخالفو لومړی وزیر ته وویل چې دنده پرېږدي. کله چې هغې ونه منله نو دوی هم ملي کار بندیز اعلان کړ. پلازمینه کې فابریکې پرانیستې دي خو ګرانه ده چې مواد ورته ورسول شي. ترانسپورت لویه ستونزه ده. سمندری بندر 300 کیلومتر لره ده. ګرانه ده چې دې کار بندیز کې اومه مواد یو ځای نه بل ځای ته ورسوي. موږ اوس سلویخت سلنه لږې کښتۍ راوړو. ډېرې فابریکې نه غواړي چې دومره لوی خطر ومني. غواړو چې دا کار بندیز پای ته ورسیږي. د ترانسپورت سیستم هم همدا لخدای غواړي. دې ګډوډۍ کې د ورځې شپږ میلیونه ډالر تاوان کوي. ټولې لارې یې ډیپو کې ولاړې دي ځکه ټولې لویې لارې دا د په اونیو بندې دي. مظاهره کوونکو تر 500 ډېر موټر سوځولي هم دي. زه نه غواړم په لویه لار موټر وچلوم، ډېر خطر لري. ویریږم ځکه څو موټر چلوونکو ته اور اچول شوی دی. د روان کړکېچ د خلکو پر ورځني ژوند هم اغېز کړی ځکه د خوړو بیې لوړې شوي دي. ډاکا کې که څه هم بازار له توکو ډک دی خو له نورو ځایونو تولیدات راوړل اوس هم ګران دي. بنګلادیش کې سیاسي کړکېچ او کاربندیزونه کومه نوې خبره نه ده خو د مرګ ژوبلې ډېرېدلو سوداګرو کې ویره خپره کړې ده. دوی پر سیاستوالو او د هغو پر مخالفانو غږ کړی چې خپلې ستونزې د خبرو له لارې حل کړي نه د سړکونو پر سر. له بنگلادیش نه افغانستان ته چې کونړ او نورستان ولایتونو کې د مصنوعي غړو یوه جوړوونکې مرستندویه ټولنه وایي که مالي مرستې ورسره ونه شي ښایي وتړل شي. د پرمختیا او توان ټولنه له څو کلونو په اسداباد کې فعاله ده. دې ټولنې ګڼ ځایي خلک په کار بوخت کړي او له څو کلونو راهیسې د سیمې معلولانو ته مصنوعي غړي جوړ کړي دي. نعمت الله کاریابي لیدو ته ورغلی و. د مصنوعي غړو د جوړېدو دې مرکز په 2011 کال کې کار پیل کړی. د شمیرو تر مخه په کونړ او نورستان کې له 3000 ډیر معلول وګړي شته چې دې مرکز ته د بدن د غړو د جوړولو لپاره ورغلي. څو میرمنې هم په دغه یو څه سخت کار کې د تیر یو کال راهیسې بوختې دي. حسین وایي دلته د کار کولو موخه د خپلو همخېلو سره مرسته ده. نه یوازې د معاش دپاره موږ دا خدمت وکړو بلکې هغه خویندې چې جنګونو سره یې دغه کړي کوم پخه یې لاس دغه شوی نه بلکې چې هغو ته موږ د معاش په ذریعه کومک وکړو. فی سبیل الله موږ هغو ته کومک شو کولی ځکه چې زموږ خویندې دي سختې لیدلې دي. اوس موږ دا د زمینه ورته برابره کړې چې هغو ته موږ همداسې کار وکړو که نور معاش هم رانه کړي زه دا قرباني ورکوم، دا قرباني به ورکړم. درې میاشتې کېږي چې د دغه مرکز د مصنوعي غړو جوړوونکو ته معاش نه دی ورکړ شوی. خواجه حافظ الله صدیقي وایي همدومره له وسه کېده. په دې د درې میاشتې د نومبر د اخر په تاریخ باندې زمونږ کوم ډونرس چې موږ سره کوم مالي مرسته کوله هغه مالي مرسته قطع شوې ده. دا درې میاشتې شو چې موږ مجاني کار کوو خو ایره دا دی کنه چې که دا مرسته موږ ته پیدا نه شي نو دا ورکشاپ وتړل شي. دلته نه یوازې د جګړو ټپیانو ته د بدن پلاستیکي غړي جوړیږي، له موره معلولو زیږیدلو کوچنیانو ته هم د درملنې شونتیا شته. د وړتیاو پرمختګ مؤسسې په تیرو څلورو کلونو کې څه باندې 3000 مصنوعي غړي جوړ کړي خو وایي نوره پانګه نه لري. که د پیسو د نشتوالي له امله د مصنوعي غړو دا مرکز وتړل شي بې وسه معلولین به نور هم ناهیلي شي. نعمت الله کریاب د بی بی سي پښتو ټلویزیون کونړ.
اوس هم لوبې او سپورت چې په فوټبال یې پیلوو. د انګلستان پریمیر لیګ کې په داسې حال کې چې د اتلولۍ سیالان چیلسی او مانچستر سیټي تر چهارشنبې پورې کومه لوبه نه لري، پام د ماښام له جدوله له لوېدو د ډډې کولو هلو ځلو لپاره پر مهمو لوبو دی. د نوملار د پای کلب لیستر سیټي له خپل کوره لرې د ارسنال پر وړاندې د لوبې له سخت برخلیک سره مخامخ دی. هل سیټي او کوینز پارک رینجرز هم چې د بیخ درې لوبډلو کې دي نن شپه مهمې لوبې لري. په کرکټ کې بیا نړیواله تلولۍ ته په تیاریو کې چې د شنبې پر ورځ په لیګ سکاتلند آیرلند ته په 109 منډو او هند افغانستان ته په 153 منډو ماته ورکړه. لوبه چې د استرالیا ادلید کې کېده د هند روهیت شرما پکې 155 منډې وکړې او لوبډلې په 500 اورونو کې په 5 لوبغاړو ټول ټال 364 خورا ښې منډې جوړ کړې. افغانستان د ټول لوبغاړو په لاسه ورکولو 211 منډې وکړې. د افغانستان لوبډلې د لوبغاړو د پیژندنې په لړۍ کې نن هم درې کسه در پیژنو. سمیولا شینواری د ملي لوبډلې تجربه لرونکی لوبغاړی دی. شینواری له 950 ډیرې منډې کړې چې 55 پکې شامل دي. اصغر ستانکزی لومړی ځل په 2004 کال کې 12 کلنو ځوانانو په لوبډله کې د افغانستان په استازیتوب ولوبید او په همدې کال یې ملي لوبډلې ته هم لار وموندله او د عمان پر وړاندې د آسیایي شورا د اتلولیو په لوبه کې برخه واخیسته. نوموړي تر اوسه په 15 لوبو کې 450 وهلي چې د 2014 کال په مارچ میاشت کې د بنگلاديش پر وړاندې میچ ګټونکي نوي ناسوځېدلې منډې هم پکې شامل دي. عثمان غنی چې یوازې 19 کاله عمر لري د 2014 کال مې میاشت کې د افغانستان ملي لوبډلې ته لار وموندله او په خپل لومړني میچ کې یوازې پر 18 توپونو او 20 منډې وکړې. په دغه لوبه کې نوموړي 3 او 4 ووهلې او په بالینګ کې د 21 منډو په بدل کې یوه وکټه هم واخیسته. افغان کرکټ لوبغاړي او د میندو پلارونو لپاره پر کور د خپل اولادونو سنبالول پوره ستومانوونکی کار دی، خو ډېر نجونې هلکان اوس دا چې ځیرک ټلیفونونه لري کله چې بیا له سترګو پناه شي او پر انټرنیټ بوخت وي څوک پرې نه پوهېږي چې بوختیا یې څه وي. خو اوس یو نوی اپ چې سه کال راوتونکی دی میندو پلارونو ته به هر هغه څه ته د لاسرسي لار هواروي چې ماشومان یې پر ګرځن ټلیفونونو او ټابلیټونو څه کوي. نو دا د کابو کولو چاره او ښه روزنه ده او که د ماشومانو پر شخصي فضا یرغل. سهارنۍ هر وخت مصروفې وي، سیریال، لنډې خبرې اترې او له هغې وروسته کیټیګرین باید خپل د ښوونځي بیک منظم کړي. په بیک کې کتابچه، کورنۍ کار او البته چې ځیرک ټلیفون یې ایښودل کېږي. په کور کې د کیټی مور سار کوي چې هغه په انټرنیټ کې څه کوي. مور یې ورته وایي هیر نه کړي چې ښوونځي ته ورسېدې ما ته مسیج وکړه. یو ځل چې ورته ورسېده هغه نور هیڅ نشي کولی. دا خو به ډېره شوې چې لاسرسی ولرم او وکړای سم چې لږ تر لږه په 2 ورځو کې یو ځل وګورم هغه په انټرنیټ کې څه کوي. که ستاسې د اولاد په ژوند کې کوم شی پیښیږي د دې په مرسته به تاسې پوه شئ. کریس فورګن د دې کال په وروستیو کې داسې یو اپ وړاندې کوي چې په کې له بل ځایه هر هغه څه ته چې یو ماشوم یې کوي لاسرسی لرلی شئ. په کې دننه به داسې یو سیستم وي چې ماشوم مو هر ویب پاڼې ته تللی وي هغه به معلوموي او هر مسیج به ستاسې د ماشوم ځای در معلوموي. که داسې وي نو ګیل کولی شي چې کیټی له ورځ څخه نیولې بیا تر ټولګي وساري. د کیټی ټولې ملګرې فکر نه کوي چې دا ښه کار دی. ځینې داسې شیان شته چې زما ملګری راته وایي. زه نه غواړم زما مور هغه ټول مسیجونه وویني. ما ته فرق نه کوي زما مور زما ټلیفون هسې هم ګوري، نو داسې څه نشته چې زه یې پټ کړم. په تېره هغه ژبه چې موږ یې نن سبا د تنکیو ځوانانو ترمنځ کاروو ښایي د منډلو لپاره یې کتل ښه نه وي. د مورولۍ لپاره یو ګټور توکی او که د یوې پیغلې نه محرمیت اخیستل کېږي. د اوسنی برېښنایي نسل لپاره سارونکي اپونه د ژوند یو حقیقت دی. د میندو پلانونو لپاره په زړه پورې پرمختګ خو د ماشومانو لپاره یو سرخوږی. د خبري خپرونه مو همدلته ورسره پای ته رسېږي. زموږ دا نورې خپرونې د 4 ساعتونو لپاره زموږ پورې پاڼه کتلی شئ bbc.com. خپرونه همدومره وتره بلې مو الله مالشه.